چې د پاکستان سوپر لیگ تم ایډیشن غوره بولر احسان الله خپل ابایي علاقه سوات مټه ته رسیدلې ده. چرته چې د علاقه خلکو په ګڼ شمیر کې د احسان الله استقبال کړی دی، وغته د ګلونو عملونه ورچولې دي. احسان الله په درون استقبال کولو د مینوالو مننه کړې ده او ویلې دي چې که موقع ملو شو نو ورلد کپ کې به د پاکستان لپاره د غوره کارکردګۍ خودو کوشش کوم. دا یادونه ورده چې پی ایس ایل اتم ایډیشن کې احسان الله د ملتان سلطانز د اړخه لوبې کولو سره دویش وکټ په خپل نوم کړی دی او ټورنمنت کې د غوره بولر ایوارډ په خپل نوم کړی دی. خبر درکو د پاکستان سوپر لیگ اتم ایډیشن غوره بولر احسان الله خپل ابایي علاقې سوات مټه ته رسیدلې دی، چرته چې د علاقو خلکو په ګڼ شمیر کې د احسان الله استقبال کړی دی او هغه ته د ګلونو عملونه ورچولې دي. احسان الله په درون استقبال کولو د مینوالو شکریا ادا کړی ده او ویلي دي چې که موقع ملو شو نو ورلد کپ کې به د پاکستان لپاره د غوره کارکردګۍ خودو کوشش کوم. دا یادونه ورده چې پی ایس ایل اتم ایډیشن کې احسان الله د ملتان سلطانز د اړخه لوبې کولو سره دویش وکټې په خپل نوم کې او ټورنمنت کې د غوره بولر ایوارډ په خپل نوم کړی.